السلام علیکم ګرانو دوستانو امید درم چې ټول به روغ جوړ یاستئ ملګرو په نن ویډیو کې به زه تاسو ته د افغانستان ځوان لوبغاړی ابراهیم زدران تېره ورځ کومه لوبه ترسره شوله تاسو باتمن د ده بیټنګ کتلی کومه زیمبابوې سره د بیټنګ ترسره کوي او شل رنز یې په هغه لوبه کې کړي ول نو د دغه بیټنګ سې ما کله دغه لوبه څو ځلې د ده بیټنګ مې وکته نو دام د پاکستان کیپټان سې کوم د بابر اعظم دغه نه کم نه ده یعنی د بیټنګ سټایل که تاسو وګورئ ده سره کوم شاټونه دي کوم زړورتیا ده ورسره یعنی پریشر کې نه راځي دی زړوله لوبه ترسره کوي هماغسې بابر اعظم هم د پاکستان یو داسې لوبغاړی داسې ډېر ښه لوبغاړی ده بابر اعظم سره هم کور ډرایو شاټ دی یعنی کور ډرایو ډېر ښه شاټ وهي همدغسې ابراهیم زدران سره فول شاټ که تاسو وګورئ دا لږ سایډ ته سې باونسره ورکړي دغه بال یعنی بابر اعظم هم ډېر ښه وهي او د افغانستان ابراهیم زدران هم ډېر ښه وهي نو که تاسو هم د ابراهیم زدران مینوال یاستئ دغه ویډیو هم در سره اتمن لایک کوي نو دغه لوبه کې خو د ابراهیم زدران سې کوم بیټنګ ترسره کړه په دغه کې یعنی د پاکستان هم د ابراهیم زدران ډېر زیات تعریفونه تېره ورځ کړي ول هغه لوبه سې ختمه شوله په هغه باندې ما تاسو ته ویډیو هم جوړه کړې وله خو ما دې سې کله د ابراهیم زدران دغه بیټنګ وکته د کې استعداد شته ده سره شاټونه شته ده سره هر رقم شاټ شته دا شپږیزې مو وهلی سي څلوریزې مو وهلی سي سنګل او ډبل یې ډېر په اسانۍ سره اخیستلی سي یو کامیابه بیټسمین هغه سي سنګل او ډبل یې ډېر په اسانۍ سره واخلي نو هماغسې لوبغاړی په شلوریزو لوبه کې هم ښه چلیږي پنځوس اوریزو لوبه کې هم ښه چلیږي او ټیسټ لوبه کې هم ښه ځلیږي نو ابراهیم زدران بیټنګ به تاسو حتماً کتلی او د پاکستان بابر اعظم بیټنګ تاسو وګورئ یعنې دواړه تقریبا یو قسمه بیټنګ سټایل لري یو قسمه شاټونه ورسره دي نو هغه وخت لرې نه ده سې ابراهیم زدران هم په نړۍ کې خپل یو نوم پیدا کړي لکه څنګه سې بابر اعظم په نړۍ کې یو نوم پیدا کړی ده هغه ورځ لرې نه ده خو افغانستان کرکټ بورډ ته په کار ده سې دغه ابراهیم زدران ټیسټ لوبو کې خاصې هم لوبېږي شراوړیزو لوبو ته هم باید راولي ځکه دغسې تخنیکي لوبغاړی یو نیم لوبغاړی ضرورت دی افغانستان دغه شراوړیزو کې شراوریزو که زیاتره دوی هیټران یعنی لوبې یو دغسې بیټسمین لکه ابراهیم زدران سې په ویکټه باندې ودرېږي نو دغسې بیټسمین افغانستان ته ډېر سخت ضرورت ده ځکه ایشا کپ هم شراوریزه ده او ټي ټوینټي ورلډ کپ هم شراوریزه ده او راتلونکي کې افغانستان پاکستان هندوستان او همدغسې استرالیا او سریلانکا غوندې ټیمونه سره هم لوبېږي تاسو هم خپل نظر لاندې ما سره په کمنټ کې شریکولی سئ او د کرکټ تازه خبرو لپاره تاسو دغه میوند از د یوټیوب چینل هم در سره سبسکرایب کولی سئ او نور ښه وخت ولرئ الله پامان.